زه دې ولیدم ودې پیژندم په دې الحمدلله ډېر شکرګزاره شوم د خپل الله نه چې په دومره لرې فاصله کې او زموږ خو مجبوري د خپلې مجبورۍ نه په دې کې لګیا خو چې ته د کوم ځای نه او د کوم وطن نه موږ له رالې او ډېر شکرګزار یم د خپل الله نه چې ته رالې دلته او ستاسې ډېر شکریه ادا کوم الله دې خوشحاله کړه دا خیبر نیوز خو هر ځای کې بس منډې ترډې وایي که نه نن یې دا کیمره د 3.5 فوټه هم راښکته کړه وي د بچي تپوس پکار دی که نه چې بچي څنګه وخت تېرې نوم دې څه دی ګلابه شفیع الله شفیع الله خدای دې مې کړي د شانګلې خو به نه د شانګلې ما ها شفیع الله دا راته وایي چې څونه موده وشوه چې په دې غار کې په دې درنګ کې ته کار کوې جی د 2005 نه لګیا یم څونه موده خو ته تقریبا 12 کال دی دا خو دماغه 14 کال دی 14 کال لري لګیا ما 14 کاله په دې کې تېر شو 14 کاله دې کې ژوند بدل شو کور کې نو نه دی بدل شوی بس هغه څه کشر ورور سکول ته ځي کشر ورور نه هغه هم نه ځي سکول ته نه ځي نه ځي نیمه روټۍ پوره شوه نه ده پوره شوې نه ده نه ده پوره شوې د ژوند سختن لا معاف شوی دی که نه هغه منزلو کې بس ورځ تر ورځه یوه ورځ د بلې نه سخته مات ګورشل اوس هم مات دی هغه شان دی مور اوس هم چې مو مسله ناستې وایي چې خدای شفیع الله به څنګه اوس هم وایي داسې ده بېشکه بلکل دی دا جدي څه کار کوي شفیع الله هغه وفات شوی دی هغه هم دغه کولې کار کوه هغه مو کوم دی کې په حق ورسېد هغه نه هغه د کولې کار کوه 30 کاله کار یې کړی بیا چې کله عمر یې ختم شو په خپل کور کې 30 کاله کار 30 کاله مسلسل هغه هم پوره نه کړه پوره نه کړه بس یاره چې شفیع الله ته ګور واسې راته امیر مقام را یاد شو وایي امیر مقام صاحب چې شفیع الله وایي د شانګلې ماته امیر مقام مخې ته ودرېږي چې امیر مقام صاحب داسې ولې ده ستا ګلالې ستا د خاورې بچې څومره روږد ژوند تېروي وایم د ګنټګر مزدور خو ډېر ښه دی یاره وایم د سوات په نظام چوک کې چې کینې هغه مزدور هم ډېر ښه دی د صدر په چوک فوارې کې چې کوم مزدور کینې هم ډېر زیات ښه دی خو د شانګلې دا مزدور امیر مقام صاحب ډېر سخت وخت تېروي خدای راستي د شانګلې مزدور ته چې ګورم نو بلکل ته راته رامخامخ شي چې امیر مقام صاحب نه ده پکار چې ستا د سیمې بچی دی دغه شان زهیر او تک تور ژوند تېر کړي دا نیمه ډوډۍ چې په دې تیارو کې دی را پیدا کوي نه مې دی خوښ ستا په علاقه او ستا د خاورې بچې مې په دې درنګ کې قتل نه دی خوښ چا بل د کراچۍ نه ټلیفون وکړ وي دلته مې یو درنګ دی خو بچې د شانګلې دی خفه کېږم امیر مقام صاحب ښه راباندې نه لګي چې ستا د علاقې بچې دلته کې د خپل ژوند ساګانې پوره کوي په ژوندونې یو داسې ژوند تېرولي چې سړی له حد ته سړی سپاري له حد خو ډېر ښي 6 فوټه یې ښکته کړي د پاسه پې خاوره واچي زه 3.5 فوټه ښکته راځم شفیع الله په یو داسې لحد کې خپلې ځوانۍ زړې چا د لحد په نوم باندې زم لحد خو ته بخلی دی نه مې دی خوښ ته د دا ژوند امیر مقام صاحب د شانګلې نوم چې علي ته راته مخامخ ودرېږي نصیب بدل که د دې بچي چې مخ تور لري ژوند کړکېچن لري نصیب بدل که د دې بچي چې بنین تور لري او ژوند سنګین لري ژوند بدل که امیر مقام صاحب د شانګلې د هغه بچي چې تیری ویني او د رڼا نه او د ښکلي مستقبل نه ډېر لرې دی ته د کوم ځای قربان شم خدای دې شانګله آباد کړي د هغه ځای خو به نه زله شانګله دا راته ووایه هلک واچوم خفه نه شي نوم دې څه دی حیدر علي حیدر علي زما دا خبره دې واورېدې جی چېرته لاړې سوچ کې لاړې نو بس ستاسو خبره زموږ غوږ و او په دې به سوچ کوم چېرته ستاسو په دې درد تکلیف چا خبره کړې ده چې ته یو لیونی راکوز شوی دی دلته هېڅ چا نه ده کړې دا د تورو تیارو سره مخ دا تاسو چې دلته کې لګیا یو صرف سپین سترګې یو بل ته ګورئ نو د جنس کم خواږه دي چې هم له خوشحاله ساتي هېڅ خواږه پکې نشته بهر صاحب دا راته وایي چې دلته کې دوی د کویلې کټینګ دلته کې کوي جی او دې ځای کې دا کویله کټ کېږي او بیا دلته کې په دې پوینټ لوډېږي او د دې ځای نه وړي له دې ځای نه په بورو کې دغه کې دا بورې بیا ویسي هغه لوډینګ پوینټ ته چې کله ټیله ورته موږ ویو
هغه ټیله تی لوټ کی هغه بیا په الش باندې یو الش کش کی بیا بل الش کش کی سر ته وباسي تاسو کټینګ اوس کوئ اوس وروره جی تیار یې ګورو تاسو دا هنر هم ګورو چې تاسو دلته کې را سختې مزدوري څنګه کوئ بسم الله کو قدرمنو تاسو وګورئ چې دوی دا کویله څنګه کټ کوي او بیا په بورو کې بندېږي او بیا په ازي راشي قدرمنو دا اوس وګورئ قدرمنو دا وخت درنګ کې مونږ راړو تک کم از کم د بهر شپ د وینا مطابق 3500 فټ جوړتیا ته مونږ راړو او تاسو کتل چې کویله کټ کړي او بیا دلته په بورو کې لوټ کېږي بیا وزي دا وخت سره ایثار به ناست هم راغی دلته کې دا اورګزای ایجنسی چې کوم نماینده شهید اورګزای صاحب هم دلته کې موجود دي درنګ صاحب دلته کې به هم راړو دنه بس یو درې پښتنه کوم دا راته وایي چې دلته کې تقریبا سونه درنګونه دي ډیره مننه اول خو به یوسف جان صاحب زه تاسو شکریا ده کوم چې اورګزای ایجنسی دغه سیمې ته تاسو راغلو بیا دومره ژور نه مینونو تاسو د دې کې د مزدورو ول احوال تاسو واخیستل د دې کې تقریبا ډیر زیات مینونه لري څنګه حساب سونو کې د تقریبا ډیر زیات مینونه لري خو د موجوده ټیم چې کوم ځای کې تاسو موجود یو په دغه سیمې کې مینونو باندې کار شروع دی او ډیره ښه د ایشیا بیسټ کوالټي کویلا په دغه مینونو کې شته دي او دینه علاوه ډیر مینونه د سری چې هغه سہولت نه ورکوونو د وجه نه اکه مینونه باندې هغه هم درنګي بهترینه کویلا دي زپدرنګ کې صرف د شانګلي مزدور ولې دي اکثر په ټول پاکستان کې کچرته هم د درنګونو کار کیږي هغه ځکه د شنګلې مزدور وي شنګلې مزدور خو بس یو بل کسب نویز دا یو هغه علاقه ډیره غریبه علاقه دا وي خو الته ډیره کیږي پسمنده علاقه دي نو هغه پسمنده علاقه خلک زګوم دي دومره سخت کار سره ځور مخ کی د دوی چې دلته کې غټ غټ مسائل دي هغه لکه مختصر راته وایي دوی ته خو لکه څومره پورې د دوی مسایل دي دوی ته د ریسکو هغه تنظیمات نشته لکه کوم دوی لپاره په کار وو بل دي سره څه کله دغه کې د کومه بده پیښه وشي بیا دوی لپاره د تګ هغه تنظیمات نشته بیا دا ځای خلک خپل مدد په خپل سره کوي بیا د دوی هغه ضرورت پوره کوي هغه منډه درډي وي دینه علاوه کوم دی لکه لیبر کلونی دوی لپاره په کار او دوی په خپل کورونه وړ جوړ کړي دي هغه تاسو خپل کسو کمرې مختبه غار راشي تاسو لغت شو تیروانو او هسپتال وغیرہ هسپتال هم هغه طریقې سره سہولت دي تنشته لکه څومره په دغه کې لیبر دي او څومره کسان دي یا څومره دا علاقې ته او ملک ته فایده ورکوي په دې وخت کې راته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه رايات شو وایي چې دغه په لباس کې جی 114 پیوندونه لګېدلي او چې کله به وده کېده نو سر ته به یې کاڼې پروت و کله چې په حق باندې ورسېدو نو د یو لرې ډېر لرې ځای نه جي یو ګډ به راغی په منډه راغی او وی چیرې ما ته پته چې حضرت عمر فاروق رضی الله شهید شوی دی خلکو ورته ویل ته څنګه خبر شوې ته خو په ځنګل کې ویره و چې هغه ژوندی و نو شرمخ یا شیر به زما په ګډو عمله نه کوله نن یو ازمري زما دوه ګډې مړې کړې نو یې پوه شوم چې باچا مې نشته هر عمر فاروق رضی الله عنه راته بالکل رایاد شو موږ سره حکمرانان نشته چې دا وینا کوي چې د فرات په غاړې سپی مري ذموار به زه په دې خوره دا مزدور د مرګ سره لوبې کوي دا ماته ژوند نه ښکاري په درنګ کې ټیک ته مزدوري کوي خو د ده دپاره څه سهولت پکار دی هغه نشته په دې وطن کې هر څه شته خو حکمران نشته رب ذوالجلال دی وکړي چې زما د هغه شان د یو پیوند زده حکمران نصیب شي چې په لباس 114 پیوندونه لري او کله قاضي ته پیش کیږي او قاضي ته ودرېږي خلک عدالت ته رابللی شي دلته کې موږ د یو سړي هم احتساب ونه کړو خلک وایي پانامه جینامه پلانکي ډینګرې هېڅ سم نشته هر څه به واپس برابر شي پټ پټونې دې کېږي خو خفه په دې ما چې په دې تورو تیارو کې په دې لحد کې زما مزدور بچې نیمګړي نیمه خوا ژوند تېري دې ته به چا پام کېږي دا خیبر نیوز ته دعا کوئ چې رب ذوالجلال دومره وکړه چې موږ یې 3,000 فټ ښکته یو لحد ته راکوز کړو د داسې بچي تپوس لپاره چې هغه هم د شانګلې دی رب ذوالجلال دې له دې دا تور نصیبونه په هغه رڼا نصیب بدل کړي کم چې زموږ او ستاسو د خپل بچي دپاره یو ارمان ګرځي رب ذوالجلال دې دا تیاري ختمې کړي
او خدای د دې په ژوند کې هغه رڼا راولي کم چې د امیر مقام د بچو دی ځکه چې دا ټول بچیان په دې درنګ کې د شاملې دي رب عزت جلال دې ستاسو زموږ په ژوند کې برکتونه او راولي د الله په امان جي الله په امان